دا ورو سوال کړی دی چې ما د ډیرو کسانو نه دا خبره اورېدلې ده چې کله یو سړی د خپلې ښځې سره کوروالی کوي او هغې سره ملاویږي نو په داسې حال کې به ورسره ملاویږي چې په دوی باندې کمبلي یا سادري او پټي ځکه چې دغه ټیم کې کم ملایق چې موجود وي هغوی له حیا ورزی دی نه او په دې کې د ملایقو سپکاوی دی نو دوی له پکار ده چې ځان پټ ساتي دا خبره صحیح ده او که نه الجواب شریعت کې الحمدلله هره مسله واضحه ده که پټه پاتې شوي ده په چا باندې یا خو د یو مولوي صاحب د کم علمه د کم علمۍ د لاسه پاتې ده یا یو مولوي صاحب ته معلومه ده خو د هغه به د هغه سره به څه وجوي چې د هغې د لاسه نه بیانوي یا د عوامو د غفلت د لاسه نه ده معلومه شوې او یا دا ځان چې ډېر غیرتي غیرتي کوي ده ته نه یې معلومه د بعضو غیرت صرف ټول راشي په کوم ځای کې په دین کې دیني مسله کې کور کې ډش پروت ته هېڅ خبره نه ده کور کې د انډیا ډمان د هغوی فلمونه د هغوی سندرې اورېدل کېږي هېڅ خبره نه ده کور کې نشې چر سیګرټ هر قسمه رامیتوب کې کېږي هېڅ خبره نه ده کنځلې پلار کوي مور کوي یو بل ته د بدې بدې کنځلې بچو ته یو بل ته هېڅ خبره نه ده او که چېرته د دین مسله راغله یاره بس دا بعض مسلې وي باریک مسلې دي باریک نو ته چې دومره ناروا کارونه کوي په دغه ځای کې غیرت نه وي دلته بیا غیرت راشي ځکه دې د لاسې به ټول عمر په جهالت کې پروت وي یاده کوي دا خبره بنیادي مسله یو شی حرامول د شرعي حکم دی چې دا کار حرام دی دا شرعي حکم دی او دا حکم د هغه وخته پورې په یو کار باندې نشي لګولی او لاګو کولی چې څوک پورې د سره دلیل نه وي د الله د کتاب نه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحیح حدیثونو نه د هغه وخته پورې شي ته حرام نه شوی دا خو داسې نه چې زما ذهن کې سره زه به ورته حرام وایم او ستا ذهن کې سره ته ورته حلال وایي دا خو د الله دین دی حلال هغه حلال دی چې الله یې حلال کړي حرام هغه حرام دی چې الله یې حرام کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سم ګوره دا اختیار نشي چې د ځان نه یو شی حلال کړي او د ځان نه یې حرام کړي يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك اي پیغمبر تولي حرامي بزن بني اغا سيچ الله حلال كري دي جور الله پیغمبر لزور نور كي تسن يو شي حرامي چي ما ندي حرام كري نو چي پیغمبر سر دا اختیار نشتی نو بيد امتی سر دا اختیار دا کم زين راگه چي دي بيو شي حرام كي يو شي بحلال كي جمهور العلماء داوي جمهور العلماء جمهور جي كلا ولي شي مسمانه ده اکثر علماء جمهور العلماء حنفی مذهب والا شافعی مذهب والا او مالکی مذهب والا دوی دا وایي چې بالکل جایز دی چې کله ښځه او خاوند کوروالی کوي او دوی دی بې کپړو وي دې کې هیڅ حرج نشته بعض علما حنبلي مذهب والا هغوی ورته حرام نه وي هغوی ورته مکروه وایي وی دا کار غوره نه دی ولې وی موږ سره په دې باندې یو څو دلایل دی یو څو حدیثونه ورسره دي خو هغه ټول کمزوري دي سندن لکه یو روایت ذکر کوي د ابو هریره رضی الله عنه امام طبراني راوړی امام بزار راوړی سندن کمزوري دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی تاسو کې کله یو سړی د خپلې کوروالی سره کوروالی کوي نو ځانونه دې پټ ساتي ځکه که ځان پټ نه ساتي نو ملایکو له ته حیا ورځي او که چېرته بچی د دوی پیدا شو نو د دې بچي کې بیا د شیطان برخه وي د حدیث سندن کمزورې یو حدیث کې داسې راځي عبدالله بن مسعود روایت ته امام طبراني راوړی امام بیحقي راوړی دی او امام بیحقي په خپله کمزورې کړی دی وایي سندن کمزورې وایي کې هم دقه خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک کوروالی کوي نو ځان دې پټ ساتي یو روایت ته ابو امامه رضی الله عنه دی او پاگی کم داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جتا سو کی یو سڑے کل دک پولی خیز سر کوروالے کی نو دے خرو پشن دی مزان نلگڑی دا امام تبرانی روڑے دا دام سندن کمزور روایت پول روایتون چی دی باب کرا گلی دی اگر سندن کمزور دی او که حدیث بکی صحیح ثابت شو بیا خو مسئلہ ختم شو
خدا سندن کمزوری روایتونی زکه جمهور العلماء دا مسئله نه بیانی اکثر علماء دا امت اغوی دی که اس حرج نیشتی اون دا اغوی خبر مضبوط ده بلکه دا اغوی سر پا دی بانی دلائل دی یو دلیل خدا دا گور اصل دا دی چه خزا و خاون دا یو بلنه هر قسم مزی اغستیشی سوای دا آغا سنه چه شریعت حرام کردی بس نو دزان نبا که منگ سنی شو لگو لیچه بای دا بکیم حرام دیو دا بکیم حرام دیو دلت حرام دیو دا حرام دی نا شریعت یو کار حرام کرد اگر با حرامی دا گینا لاؤ هر قسم کار جائز دی دلیل ان پا دی بندیش دی لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی و کسر آگا امام ترمیزی امام ابن ماجد روایت روڑے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی و کسر آگا ویا رسول اللہ زمان دا عورتنا چاہتا اخکار کولش و چاہتا نا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو احفظ عورتک اخبال عورت خیال ساتی چاہتا بین اخکارک الا من زوجتکا سوى استاد ببينا او ما ملكت يمينك يا غجت اسروين زي ادينا لو چاتني شكر كول اغو يا رسولك يسكني يوازي منو بيا نبي اخو الله دير حق دار دي جراغني دي حيا وكديش كي يوازم لغد بنو سي نو دا عورت تخكار كولو دا اغا چا بمخ اجازه تجسوكي يا خزي او يا دا خزي خاوني او يا وين زي بس نو چکر دا اجازت ملاو شو چی عورت خکار کولیش مانا دا چی عورت خکار کولیش نو که باقی بدن خکار کی نو بدی کسی حرج شو یہ روایت کی دیسی مرازی سندن کمزور دی امام ترمیزی را وڑے باقی کی دیسی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زان وسا تید دین چی یو سڑے زان لگڑ کی زان بنا لگڑا وی کپڑی بنا و باسی طولی تاسو سر آغا سوک دی چی اگر نجودا کی گی تاسو نمگر چی کل تاسو او دسماتے کوئی او کل چی او سڑے دخپلی خیصر کوروالے کئی نو حیاء کوئی دگا ملائکونا و داگوی قدر کوئی مانا دا چی دو حالاتو نالاوا زن ملگڑاوا ناگر دو حالات کم یو دی او دسماتے او کوروالے حاصل دا خبری دا شو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا پا دی باب کی نہی ندر آگلی منتی ندر آگلی نو کچر تا خزا و خاون دیو بل سر کوروالے کئی بید کپڑونا او کپڑی لری کڑی نو دی کسی حرج نیشتی اصل دادے چی دا کار حلال دے او چی سوک حرامی اگر دلیل خی او دلیل پا دی مندی صحیح دلیل نیشتی باز خلق دا وی باز عوام پا گدا وی چی کل سوک دیسی کوروالوی که بری طریقی سر نوی بچی رانده پیدا کی دا منسی بی بنیاد خبره ده او سبحان اللہ دلت بیار دا خبره اوک لکه دیبا پا موبیل کی پیلم گوری رندی گی نه ملائکو لحیا نورزی ایس مسئله نیشتی دا پردو جنکو سر رابیتی کوا ایس خبره نیشتی فحش تصویران گورا اس مسئلہ نشتی ولیادو باللہ پردو علاکانو تا گورا پا غلط نظر اس حرج بکی نشتی خوچی کل دا خزی بدا خوان مسئلہ را جبیوی تو باو سب بی حیاء خلق تو ویچی خزا و خوانی و بزر ملاوی دیشی بغیر دا کپڑو ویچی اللہ دا حلال کرد تزار دور تقوی دار بدیزی کی جوڑ کی اخو اللہ حلال کرد هن لباس لکم وانتم لباس لهن تاسو دا اغوی جامعی اغوی ستاسو جامعی دی یو مانده چی یو بل پتاوی دی بدن بندی چی کپڑا نئی نسلی تیزن سمر بدخ کئی دی چی کل تقویدار او حیاناک انسان بلکه کوشش دا کئی کچر تا دی باترم کی اولام بی نهم زرزر زن فارغ کئی حیا ولا ورزی زن تا کتی نشی تم را حیاء سڑی لورزی نو پا دی کپڑی سر دی پٹش دکشان دا خز و خوان دیو بل دا پارا کپڑا دا کد دوی دا کپڑا نی کن دا جامع دا کم چی منگا گوندو نو یو بل پٹی چی اللہ حلال کردی دا خز دی سڑی دا پارا دا سڑی حلال کردی دا خز دا پارا بیا پا که دا خبری دا کم زینا رایک